اغینه بعد دی روس سوال کړی دی چې نوح علی السلام چې کله الله را لېږو او پیغمبر کوي نو دا به د سلویخ کالو او د نه نیم سو کاله دعوت کړی دی نو د ده څومره عمر دی نه د ده زر کاله عمر شو څه کمه و که نه د ده عمر د دینه زیات دی یا کم دی. الجواب هغه دا دی چې د نوح علیه السلام عمر تحدید باره کې چې دومره عمر دی د نوح علیه السلام نو په دې کې ډېر اقوال د علماونه هغه نقل دي د صحابه کرامو تابعینو، ولیکن په دې خبره باندې د کتاب او سنت نه څه صریح دلیل نه دی ثابت چې د نوح علیه السلام عمر هم دومره و او په دې باره کې څه خاص دلیل نه دی راغلی. لیکن دا اقوال به مونږ هسې د فایدې لپاره ذکر کړو چې کوم د سلفو کتابونو لیکلي دي. یو قول په دې کې دا دی او دا قول د قتاده رحمه الله دی او دا تفسیر ابن کثیر رحمه الله دا ذکر کړی دی چې د نوح علیه السلام عمر د نه نیم سوه کالو، ټول عمر د نوح علیه السلام څو د نه نیم سوه کالو. نو هغه قتاده رحمه الله وایي چې نوح علیه السلام د دعوت نه مخکې درې سوه کاله دا تیر کړي وو او بیا د دعوت نه وروسته درې سوه کاله، نو دا شپږ سوه کاله شو. او وروسته د دعوت نه چې کله طوفان راغی په هغې باندې نو دغه عذاب نه وروسته بیا درې نیم سوه کاله نور تیر کړه، نو دا نه نیم سوه کاله ټول عمر شو. دویم قول په دې کې دا دی چې د نوح علیه السلام عمر دا یو زرو پنځوس کاله او دا قبل د ابن عباس رضی الله عنه قول دی او چې دا ډېرو کتابونو د حدیثو کې راغلی دی. دریم قول په دې کې دا دی چې نوح علیه السلام عمر دا یو زرو شل کاله دی او دا قول د کابو الاحبار دی چې دا بعضې مفسرینو دا قول راغستی دی. څلورم قول په هغې کې دا دی چې د نوح علیه السلام عمر دا ټول څوارلس سوه کاله دی او دا قول هم د ابن عباس رضی الله عنه بعضې مفسرینو نقل کړی دی، لکه تفسیر قرطبي کې دا قول شته او دا قول د وهب ابن منبه هم دی. پنځم قول په دې کې هغه دا دی چې د نوح علیه السلام عمر دا شپاړس سوه پنځوس کاله دی، یعنی شپاړس نیم سوه کاله د نوح علیه السلام دغه عمر دی او دا قول د عون ابن ابي شداد قول دی. شپږم قول په هغې کې دا دی چې د نوح علیه السلام عمر دا اوولس سوه کاله دی او دا قول د عکرمه رضی الله عنه دی. او داسې نور مفسرینو سلفونه ډېر اقوال په دې کې نقل دي، لیکن په دې باندې څه صریح دلیل په دې باندې نشته دی. هذا والله اعلم.